فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فإن لم تفعلوا فسكچری ومنکو داکار، ولن تفعلوا او هرگز به ونکړی شی داکار، فاتقوا النار التي نفسویریږئ د هغې ورنه، وقودها الناس چې خشاک د هغې خلق دی، والحجارة او کاڼي دي، اعدت للکافرین تیار کړی شوی دی د پاره د کافرانو. الله رب العالمین د توحید ربوبیت د هغې د پاره عقلی دلایل پیش کړل، بیا خلق عاجز کړل په قرآن کریم باندې چې د قرآن کریم مقابله وکړي او صدق د پیغمبر چې دی نو هغه بیان کو. وس په دې آیاتونو کې ترغیب او ترهیب ورکړی کیږي. ترغیب چې دی نو دا د یو څیز رغبت ته وایي او ترهیب د یو څیز یرول، یعنی د یو څیز د پاره رغبت پیدا کول او شوق پیدا کول په خلکو کې، او د یو څیز د پاره یره پیدا کول چې خلک ویرولی شي. نو الله رب العالمین دلته وس ترغیب ورکوي ایمان طرف ته، په دې خبرو کې چې دا کمه سختي او دمکی دا د پاره ده ایمان ده، او ترهیب چې دی نو هغه د ور دی چې که فرض که تاسو ایمان نه راوړئ او په خبره باندې پوهه شوي هم یئ نو څه خبره نشته دی، خو ور ته به تیارېږئ او ډېر زیات سخت ور دی. فإن لم تفعلوا پس کچری تاسو دا کار ونه کړی شو، نو د دې کار نه مراد څه شی دی؟ د دې نه مخکې آیت کې چې دوی ته کم چیلنج ورکړی شو چې تاسو د قرآن مجید په شان، قرآن مجید خو نشئ خو د دې په شان یو صورت قدر ته راوړئ چې د صورت ښایست ته وګورئ، د صورت کمال ته وګورئ، اتمام ته وګورئ چې د هغې اول سر او آخر سر چې دی نو هغه یي په هغې کې یو مضمون چې دی نو هغه پروتي، او دومره عجیبه کلام، دومره عجیبه فصاحت او بلاغت چې د قرآن مجید دا کمی خبرې ذکر شوې، نو تاسو هم یو صورت راوړئ چې دا قرآن کریم سره لګي. نو د قرآن کریم د جوړولو چې چا هم کوشش کړی دی نو د خندا سبب د خلکو ګرځېدلی دی، د خلکو د خندا سبب ګرځېدلی دی، خو چا دا مقابله نه ده کړی شوي. ولن تفعلوا، نو دې آیات کې الله رب العالمین وسو دوی ته خبر ورکوي، ولن تفعلوا، ولن معنی ده هرگز، یعنی سختی ده په دې خبره کې چې نشئ کولی، نو ولن تفعلوا هرگز به ونه کړی شئ، هرگز نشئ کولی، دا کار کولی نشئ، دا د کولو کار نه دی، دا ستاسو د کولو کار چرته دی. قرآن کریم راوړل دا څه ټوغې خو نه دي، دا څه شاعري خو نه ده، لکه قرآن مجید ته وګورئ څومره ناشنا ښایست چې دی نو هغه په دې کې پروت دی، د دې په وینا کې پروت دی، خوند کوي، خو حالان کې دا شاعري نه ده، د دې شعرونه داسې نه دي، د دې ترتیب داسې نه دی، د دې هر آیت چې دی یو وړوکي یو اوږه دي، بل د هغې نه اوږه دي، بل پسې لڼي، او د هغې باوجود یو عجیبه خوند دی چې لکه دا په هیڅ یو کلام کې نه پیدا کیږي لکه قرآن مجید کې چې دی. په دې فرانس کې یو جماعت مسلمان شوی، هغه جماعت دا ګلوکار چې ورته وایي دا سیزونه چې غږی دا ډول سورنا وغیره دا سیزونه که نه موسیقۍ دا کم آلات چې دي، نو چا دې بیا تپوس کړی مرکز کې چې تاسو څنګه مسلمانان شوئ، څه وجه ده؟ نو هغوی خپله واقعه داسې ذکر کوله، وی چې په هغه زمانه کې به ریډو وایي، دا ریډو به مونږ ولګو نو په دې دا ناشنا ناشنا ځایونو دا اوازونه راځي، څوک څه وایي څوک څه وایي، نو که مونږ پرې پوهېږو که نه، خو زمونږ کمال دی چې اسې ناست یو نو د دې سره خپل ساز برابرو، چې یو طرز دی د هغې سره ساز برابرو. یو ځل وایي په دې باندې د قرآن مجید راغی، قرآن راغی، بس مونږ ډېر کوشش وکړو خو د قرآن دومره ښکلی هم ویلی کېږي او ساز ورسره نه برابرېږي، ډېر کوشش هم وکړو، بس بیا را په ډقر شو، به م کتلو چې لکه دې ټیم تلاوت نو بس مونږ پوه شو چې دې کې څه چل دی، معلومات هم کولو، چا راته اسلامیک سینټر وښو چې دلته لاړ شئ، دا خو قرآن دی او د مسلمانانو کتاب دی، دلته رالو. آخر دا چې د هغه د هغوی د ایمان سبب وګرځېدو. نو ګوره دې خبره کې دا ده چې قرآن
خایسته دومره دی چې د هر چا ورته زړه کېږي خو بیا هم په یو جوړ باندې هم انساني کلام نه دی چې څوک پرې پوهه شي چې دی دا ښایست څنګه دی او دومره خلک وایي خو دا زده کړه دی څوک نشي کولی چې د دې په شان کلام چې دی نو هغه جوړ کړي په هر لحاظ سره د کمال نه ډک دی نو ولن تفعلو رب ځکه وایي د دې هره جمله او هره خبره دومره په ځای باندې ده چې دا صرف د رب کلام کېدی شي د بل چا کلام کې داسې نشي کېدی موږ پښتو وایو څومره پکې خطا کېږو په خپل ژبه کې او په طرز کې خبره یو هم یې په ذهن کې او په خوله باندې بل راځي نو دا د رب کلام دی ځکه د دې یو حرف او یو لفظ او یو جمله چې دی نو هغه هم خطایي پکې نشته نو الله رب العالمین په دې ولن تفعلوا کې خبر ورکوي چې هرګز به تاسو دا کار ونه کړی شئ نو ولې وایي الله رب العالمین رب دی اوس انسان چاته دا چیلنج ورکوي نو دا د تکبر چیلنج دی او ډېر غلطه خبره ده ځکه چې د انسان څه طاقت دی چې بل چاله دومره لوی چیلنج ورکړي خو دا چیلنج د چا دی دا د رب العالمین دی نو دا مخلوق چې څومره هم دی که دا په کم یو دین کې هم دی خو انسانان دي نو دا مخلوق خو ټول الخالق خو الله رب العالمین دی د دوی د صلاحیتونه خو الله رب العالمین ته معلوم دی او الله ولا ورکړي دي نو چې الله ورکړي نو الله ته پته چې دا صلاحیت ما نه دی ورکړی چې زما د کلام سره دی برابر شي او داسې ولن تفعلوا نو ځکه ورته وایي چې هرګز تاسو دا کار نشئ کولی دا کار هیڅ کله تاسو نشئ کولی نو چې نشئ کولی نو فتقوا النار التي پس ویرېږئ د اور هغې نه نو فتقو کې یره ده د یرې کې معنی دا پرته ده چې په دې کې جزا پټه پراته ده چې هغه د ایمان ده نو فتقوا النار التي مطلب دا دی چې ویرېږئ په ایمان راوړلو سره یو اسې یره ده اسې یره نه په ایمان راوړلو سره ویرېږئ لکه کله کله دا یره چې دی نو هغه دا خوف ورته وایي که نه د باره کې د احادیث راټولئ نو دا خوف قسمونه چې دی نو دا علما او محدثین ذکر کوي چې دا خوف او یره په انسان باندې راشي او د خوف د وجې نه جړا کوي نو داسې وایي چې په مسلمانانو کې هم د یرې چې دی څو قسمونه دي لکه کله کله به قرآن یا حدیث ویلی کېږي او بیان به کېږي یو سړی ورته جاړي او بل سړی چې دی هم جاړي بل هم جاړي خو د یو دا جړه چې ده دا داسې ده چې د وجړل نو په ده کې تبدیلي راشي د خپل ګناه چې دی هغه پرېږدي نو که دې ګناه پرېږدي نو دا پیدمنه ده خو که دې فرض که ګناه نه پرېږدي او ګناه حق شانې ده د جړه چې ده دا د فضل جړه ده یو جړه چې دی نو هغه د منافق جړه ده حدیث کې راځي وایي د منافق د اوښ کې د سترګو د پاسئ یعنی دا بل حدیث کې دسی وایي د منافق د سترګې د په لاس کې د مرضي د چې څه ټایم ته اوښ کې تویی نو دې ته اوښ کې تویولی شي مجلس کې ناسي بس خپله یره چې دی نو هغه ظاهره کې حالانکې دا یریږي د الله رب العالمین نه نو اصل یره دا ده چې په انسان کې تبدیلی راولي چې په انسان کې تبدیلی نه راولي نو دا جړاګانې پیدا نه کوي د الله نه یره چې دی نو هغه پکار ده او زموږ دا ژوند خو ډېر مختصر دی نو ځکه وایي چې فتقوا النار التي ویرېږئ په دې کې د جزا دا پټه ده چې په ایمان راوړلو سره ویرېږئ هسې مه یېرېږئ چې اور دی او غټ دی او ګرم دی او جهنم دی چې زه تیارېږم نه د یرې چې درته څه وایي نو د هغه طریقې باندې ته ویرېږه فتقو دلته دا تقوا ده خو د تقوا معنی چې دی هغه مونږ کړي وی خو دلته معنی چې ده هغه تی لغوي مراد ده یعنی ویرېږئ یا ځان بچ کوي ویرېږئ یا ځان بچ کوي دا دواړه معنی چې دی دا خو لغوي شوې که نه چې فتقوا النار التي ویرېږئ د اور هغې نه نو دا اور چې دی دا خاص بیانوي یو خاص اور بیانوي عام اور نه دی نو یو خو دلته دا وایي چې دا معرفه دی معرفه دی او مخکې دا اور په نورو ځایونو کې نکیره هم بیانېږي نو معرفه یې ولې بیانوي معرفه خدای چې خلک یې پېژني که نه نو معرفه ځکه بیان شو دا صورت مدني دی نو مکي او مدني فرق خو یاد دی که نه نو په مکی صورتونو کې د اور تذکره چې دی شوي ده نو د خلکو د اور د جهنم پیژندلی دی نو چې پیژندلی دی نو دلته یې وله معرفه راوړو چې اوس خو یې پیژنئ که نه مقه اور دی او د دنیا د اور نه اویا چنده ګرمایش چې دی نو هغه زیات دی د دنیا د اور نه اویا چنده زیات د دنیا د اورونه څنګه دي خطرناک اورونه شته دی د ټولو نه هغه کمزورې اور چې دی د دنیا هغه مونږه د شمې یا د مومبتۍ دی نو دام نشو برداشت کولی که دې ته دا ګوته ونیسئ دا ګوته باندې هم نشو برداشت کولی نو د دنیا د اور نه د دنیا چې څومره اور دی د جهنم اور د دې نه اویا چنده چې دی نو هغه زیات دی نو وایي د هغې اور نه ویرېږئ په ایمان راوړلو سره وقودها الناس چې خشاک چې دی د هغې خلق دی خشاکې خلق دی وقود چې دی نو دا څه ته وایي نو په دې ځای کې دی نه مراد هغه څیز چې په هغې باندې اور بلیږي اور علي
لازمي نه ده چې دا به خشاکي، یعنی دا اور چې بلیږي که نه نو کور ته دا خشاک چې موږ راوړو خو ډکې و د سپیا کې یا داسې څیز چې د سیزل وي، حالانکې اور خو اوس په کپړو هم بلیږي، نو ډېر قیمتي کپړې شته دی یا په تیلو هم بلیږي یا نور هم ډېر څیزونه داسې شته چې هغې باندې اور بلیږي، خو هغه د اور دپاره نه دی، خشاک خو یو خاص چیز دی. نو وقودها الناس کې دا وقود چې ذکر شوی دی د واو په زبر سره، نو د دې نه مراد هغه څیز چې هغه که خشاک یو که نه خو چې سوځي. نو اوس انسان چې دی دا خو خشاک نه دی که نه، خو د دې دپاره خشاک چې دی هغه وګرځېدلو. نو وقودها الناسو چې خشاک د هغې خلق دی، یعنی دا اور چې دی دا به لرګي نه غواړي، په دقې انسانانو باندې بلیږي هم او په دوی باندې ګرمیږي هم، او دا ورله پوره دي په خپله به یې ځان ته زیاتی. والحجارة او کاڼي دي، والحجارة او کاڼي دي. نو اوس د کاڼو نه مراد چې کوم دی هغه څه شی دی؟ نو یو قول د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه او د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دی چې د دې کاڼو نه والحجارة نه مراد چې دی نو هغه د ګوګړو کاڼی دا ګندک یا ګوګړ چې ورته وایي چې دی نه د ګوګړو کاڼی مراد دی. نو د ګوګړو کاڼی بیا وایي چې اسباب ذکر کوي چې څه اسباب دي چې د ګوګړو کاڼی خاص کړی شوی دی د جهنم د اور دپاره. نو د هغې اسباب دا دی چې د ګوګړو کاڼی چې دی یو د دې اور ډېر زیات ګرمایش کوي، سخته ګرمي جوړوي. بله خبره دا ده چې اور ډېر زر علي، بله خبره پکې دا ده چې سختو لمبو والا دی، سختې لمبې کوي. بله خبره دی کې دی چې کله دا سوځي نو سخته بدبویي هم پیدا کوي، بدبویي پیدا کوي. او بله پکې دا ده چې کله د ګوګړو کاڼی نو دا د انسان پسې جوختېږي او انخلي، د انسان پسې انخلي هم چې ګرم شي، نو دا په خپله بل یو عذاب شو. نو د دې نه مراد چې دی د ګوګړو کاڼي دي. دویم قول چې دی هغه دا دی چې د دې نه دغه بوتان یا هغه کاڼي چې د هغې عبادت شوي، یعنی هغه د عبادت لپاره استعمال شوي، یا د الله رب العالمین نه علاوه چې دا کم خدایان دي یا خلک تی غوښتنې کوي، لکه اوس په قبرونو باندې زمونږ کاڼي پراته وي، څوک یې په جبه راکاږي، څوک یې ځان پورې راکاږي، لکه اوس دا کاڼي چې دا خلکو په عبادت کې حساب کړي دي. نو دا کاڼي تی مراد دي، نو دا ولې مراد دي؟ اوس دا خو کاڼي دی، نو الله رب العالمین دوی ته بیا ښیي چې دا ستاسو هغه کاڼي دا د سره هم پراته دي چې په دنیا کې ښه پې پوهه وئ، د عقل نه کار نه اخیستو، دا درته معبودان ښکارېدل چې دا به یې راکوي، نو دا د سره هم مکه چې وسوځي. دریم قول په دې کې دا دی چې والحجارة نه مراد چې دی نو عام کاڼي دي. عام کاڼي یعنی مطلب دا دی چې د جهنم دا اور دومره سخت او دومره تیز او دومره ګرم دی چې دا کاڼي به د دې دپاره خشاک جوړېږي او دا کاڼي به پکې سوځي. دا عام کاڼي چې کوم دی دا به سوځي، دا به د دې صحیح دا به خشاکي. الله رب العالمین د دې زمونږ او ستاسو حفاظت وکړي. اعدت للکافرین چې تیار کړی شوی دی دپاره د کافرانو. اعدت چې دی نو دا د ماضي مجهول صیغه ده، اعدت دا تیار کړی شوی دی. نو ماضي مجهول مقصد دا دی چې دا جهنم چې دی نو دا مخکې نه تیار کړی شوی تیار پروت دی. نو اوس چې د مخکې نه تیار دی نو سوال دا واقع کېږي چې جهنم ته خو به خلک ډېر وروسته ځي، نو د مخکې نه ولې تیار دی؟ نو د مخکې نه تیار یو وجه دا ده چې کله یو څیز موجود وي نو د هغې نه خلک یریږي، د موجود څیز نه یریږي. او داسې خو هسې یو کهاني چې مړه یا به یو یا به ني یا به وشي یا به نه شي یا داسې به څه کېږي که نه. خو اعدت چې دی نو هغه څه دی تیار کړی شوی دی، یعنی جهنم د مخکې نه چې دی نو هغه تیار دی. احادیثو کې ډېرې تذکرې راغلی دي. یوه خبره پکې دا ده. دویمه خبره دا ده چې کله دا مؤمنان او یا کافران قبرونو ته لاړ شي نو د دوی دا روحونه چې دي اوس همدا ځي، لکه حدیث کې راځي د مؤمنانو روحونه چې دي دا ځي په جنت د ونو پورې چې دي ځوړندېږي یا جنت په ونو کې. نو د کافرانو یا داسې ګناهګارو خلکو روحونه چې دي چې هغه سخت ګناهګاري نو هغوی ته هغه روح ته خو عذاب ورکړی کېږي. دا خو د جسد او بوټۍ په قبر کې پرته وي، په قبر کې خو داسې عذاب نه دی چې پیغمبر ویلي چې دا جنت دا باغچونه او باغچه دی یا د جهنم د کندونه یوه کنده ده. نو مراد دا دی چې روح خو ځي که نه جنت او جهنم ته. نو د دې دپاره چې دی هغه مخکې تیار کړی شوی دی. بل په اعدت کې یو بشارت او زیری دی مؤمنانو دپاره، هغه دا دی چې اعدت للکافرین دا تیار کړی شوی دی دپاره د کافرانو. نو دې کې دا زیری دی چې الله رب العالمین به مؤمنان بچ کوي. نو اوس دلته سوال واقع کېږي چې مونږ خو چې مؤمنان و مسلمانان به ورته هم ځي، نو دا به څنګه ځي؟ نو د دې دپاره داسې وایي چې دا به تبعا ځي، دا خپل ځان ورته راکاږي، الله او رسول دته لار ښیي چې دا کار مه کوه او دی کوي. او یو مثال لدی په دنیا کې دا ورکوي لکه دا خلک ښه روټۍ چې تیاره کړي دا چاره دا میلمه له تیاروي.
نو میلمه چې دا خر وټی تیار شي نه کوربی وسر نه خوري نو دا جهنم تیار چې دی دا چاله دی دا کافرانو لري خو دا مؤمنان چې دی دا به د دوی پسې د دوی په تبع کې او په دې کې چې دی نو دوی به هم وسره ځي خو دا الله رب العالمین خوښه ده چې څوک په کومو ګناهونو څومره وخت په جهنم کې ساتي او کله بیا راوباسي الله دې زمونږ او ستاسو حفاظت وکړي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد